मिलता तो जमाओ न दास्ता ददा दुनिया पाती शिविदार चा ददा दुनिया जिद यौ पखवा के नास भी बल तखान दिस रूलूल भी हयान ददा दुनिया जे हमीद पकी दलेर रश खंदी का जहदा सूजा उदा जरां ददा दुनिया जन्नत के खा टूल उम्मत बदन नबी आखिर जमाने तू दे
دنیا نه په طرف د اخرت او اخیری زلو چې وختو منبر ته د الله سره شوی ته تلو نیت او په زور باندې د اعلان وکړو وای په ما که د چا پورې څه دولت یا که ما د چا سره څه بدګړي وي راشي راشي که بدلته عجتو ټولو خلکو ویل زمونږ په تاسې نشته لیکن یو سړي دا کړی حرکت و اکاشه و د ده نوم لوی صاحب یو همیشه دوی د رسول علیه السلام کړی خدمت و اکاشه به یو ورځ نه یو ورځ وه تاسو په اوښ باندې سور وی د عزت و تاسو چې خوله کروڑه را خطا که اوښ خطا شو گزار مال د زحمت و ښه دی ښه دی چې تاسو کړی دا اعلان دی اوس پاغه بدل اخلم د تاسو هم پاغه ځای به مو هم چې څومره مې بدن کې طاقت و اکاشه په ملا لګېدلی و د اکاشه مطلب دا و چې د نبی علیه السلام په ملا باندې د نبوت مور و اکاشه ویل چې زه غږ کول کوم سړی م چې اکاشه غږ کول کو اکاشه یو بختور انسان شو د دوزخ اور پرې آرام شو مسلمانانو اکاشه خپل کو چېرته م چې د نبی علیه السلام نوم راشي درود شریف پیل ضروري دی आशिक नाम खुदा का है माशूक मेरे यार मोहम्मद आशिक नाम खुदा का है माशूक मेरे यार मोहम्मद ओए मर्दों